پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې پیدا کېدو د ده د پیدایښت نه اویا کاله مخکې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په دین حقه باندې کم خلک پاتې وو. اکثرو ملنګي غوره کړې وه راهب چیلکش بزرګان، لکه دغه امت کې هم دا بزرګان شته، د اهل خانقاوې شته، پخواني امتو کې هم وي. دغه اصحاب د صوامعو د خانقاو مسلمانان وو، خو یو به چیرې پاتې وو، غلې به یې ګوښې زندګي کړه. یو پاچا ده، دغه یو لوی جادوګر درلود. د پاچایي کارونه مشورې به اکثره د دغه جادوګر په جادو باندې وې، لکه نن سبا یهود اکثره کارونه د جادو په واسطه باندې کوي. دا جادوګر ډېر زوړ شو، د مرګ خطر یې شو. ده ذاتې وویلې ما ته یو تکړه هلک نوی ځوان چې ښه پوه وي دا پیدا کوي چې زه دغه خپل علم د جادو په ده باندې زده کړم. ولې زه ویرېږم زه به مړ شم، بیا به یې تاسې د پاچایي کارونه د مشورې دغسې پاتې وي، داسې څوک به نه وي چې تاسې د هغه نه مشوره واخلئ. نو دغسې یو هلک یې پیدا کړو چې ډېر ځیرک او پوه هلک و. دا یې ورته منتخب کړو چې ته به ورځې روزانه د کور نه دغه جادوګر ته د هغه نه به دا جادو زده کوې. د هلک چې د کور نه به تلو، په لیار یې د یو بزرګ خلوتخانه وه، په دغه به تلو. نو هغه ته ورتاو شو، د هغه نه پوښتنه کوي ته دلته چی کوې؟ ده ورته ویلی چې زه اعبد الله، د یوه خدای پاک عبادت کوم. دیني تعلیمات یې ورته شروع کړل. دلته دغه هلک په راغی، د دغه راهب سره بزرګ سره به څه وخت تېر کړو، بیا به ورتلو جادوګر ته. جادوګر ته به ځانمن ورغی، مثلا لکه نن سبا هغه شروع د مدرسو د سکولو په 8 بجو کېږي، دی به مثلا په 9 بجو 10 بجو ورتلو. نو کور والا ته یې شکایت وکړ دا هلک خو ما ته ناوخته راځي. هلته به کور والا ویل کله به داسې و چې د هغه نه جادوګر نه به راوګرځېدو، دلته به وځنډېدو د دغه راهب سره چې کور ته به ورغی. د کور والا به خوشک ورته کړ چې تعلیم کو چوټي کېږي مثلا په 12 بجې باندې، ته راځې کور ته په 2 بجو باندې، دا 1-2 ګنټې وخت نور چیرې تېروې. نو چې هلته به ورتلو جادوګر ته هغه به خوشکې ورته کړې ویو به چې کور ته به لاړ. یغه ده دا بزرګ ته د حال ویلې چې زه خو اوس په یو غټ امتحان کې واقع شوم چې هلته زنډېږم، هغه مې خوشکې راته کې ویي مې چې هلته زنډېږم. هلته ده ورته حیله توریه وښوه. په داسې وخت کې صریحي دروغ هم جایز دي که نه؟ وایي په داسې وخت کې خو صریحي دروغ هم جایز دي. نو ده ورته ویلې ته چې هغه ته ورتلې، هغه جادوګر ته زړمن شوې، دلته ورتلې، یو چې درته ویلې ولې وځنډېدې؟ ته ورته وایې چې زه د اهل سره وم. اهل دا منه کور کې وم. اهل د سړي وایي هغه څوک ده چې د سړي سره په هغه عقیده کې یو وي، انس و الفت و محبت وي. نبي علیه السلام نه وي چې هر تخي اهل د ما ده. ده د خپل خاندان سره تعلق وکړه، د راهب سره خو ده مې ایمان راوړ، خدای او نو دا ورته وایي. او چې کور ته تلې چې درته ویلې چې ولې وځنډېدې، ته ورته د کاهن سره، کاهن په معنا د معلم، دغه معنا باندې اخله. نو ده تر یو وخته پورې دا چل کوو. بل وخت کې د هلک را روان ده، لیار کې ډله خلک ولاړ دي. ولې؟ مخکې یو دابه ده چې دی وایي چې دابه زمری لیارې ته راوتلی، د غره نه راکوز شوی، د څوک په دا لیار نشي وتلی. دغه هلک وویلې تیږه یې راواخیسته چې خدای متعالی که دغه راهب حق وي، واقعي بزرګ دی، تا دوست وي، نو ته د هغه په برکت باندې توسل بذوات فاضله، د ده په برکت طفیل باندې په دغه تیږه دا زمری مړ کړي. د عقل خلاف خبره ده، کرامت ته که نه، غاټ زمری په یوه تیږه باندې. نو دلته دا چې که حق وي خدای پاک ته دا قتل کړي. زمری مړ شو. چې زمری مړ شو، خلکو ویل دغه هلک لوی جادو زده کړی ده. دې خیال خو دا و چې دغه تعلیم د هغه نه کوي. دا خبره مشهوره شوه. د پاچا یو درباري ده، اوس په سترګو ړوند شوی. هغه ورته ویلې که ما سترګې دې را جوړې کړې، تا ته به قضا و قضا دومره روپۍ درکړم. ده ورته ویلې زه روپۍ نه غواړم، کوم ذات چې د تا سترګې در جوړې کړي ایمان به په راوړې؟ یو ویلې او نو ته الله ته زارۍ وکړې خدای پاک دې هغه سترګې جوړې کړي.
یغم ایمان راوړ. په دا علاقه کې پاچا مشرک ده، کافر ده، خلک کافران دي. عمومي توګه باندې درې لکه یو راهب ده مسلمان، یو د الک، یو دغه نوی چې سترګې ړندې وې جوړ شو. دا حال چا پاچا ته ورسو. او تفاسیرو کې دا واقعات چې ذکر کېږي هلته داسې ذکر کوي وایي دغه الک چې دغه زمری وویشت، بیا چې راغی دا استاذ ته راهب ته دا حال ویلی، هغه ورته ویلی اوس یو غټ امتحان کې ته واقع کېږي، خو ګوره چې ما چاته ونه کړي. ده چې هلته د هغه وزیر په باب کې دعا وکړه، سترګې جوړې شوې. هغه پاچا ته ورغی سترګې جوړې د کومې خوا نه ده، خبره هم د دغه نه لوڅه شوه، دا څه علاج دې وکړه چې دا سترګې دې جوړې شوې؟ هغه ورته ویل سترګې مې په علاج نه دي جوړې، الله تعالی را جوړې کړې. الله تعالی ایمان خبره ښکاره کړه. دا چا دروغ وه؟ الک. الک چې راوینو تا ته دا د ایمان خبره چا دروغ وویل؟ راهب. نو درې سره لوڅ شو. پاچا راوغوښته چې هر یو به په ګوښې ګوښې سزا قتل کېږي. درې سره په یو مرګ نه، په ګوښې ګوښې سزا. د یوه د دغه راهب او د هغه بل اعما په سر اره کېښو، په دوه ځایه کړو، په اره باندې شهید کړو. بل یې په دوم قتل باندې قتل کړو. د الک په باب کې فیصله وکړه، نوکرانو ته ویل غره ته یې بوځئ، د لوی پاڼ نه یې را وغورځوئ چې هلته مړ شي. چې دوی روان کړو غره ته، نوکران پوجیان ورسره دي چې هغه د هلاکت ځای ته یې نږدې کړو چې تر پاڼې وغورځوي. هلته یو نوعه زلزله خدای پاک په دې باندې راوسته، دوی ټول ولوېده، مړه شو، دی بېرته روغ پاتې شو. راغی نور څه شو؟ هغه خدای مړه کړه. بیا یې نوکرانو ته وویلې چې په کښتۍ کې سپور کوي چې د دریاب مابین ته ورسېږئ، نو دریاب ته یې واچوئ. وایي چې کښتۍ کې سپور کوي، د دریاب مابین ته چې رسېدو یو څپې راغلې، باد مقرر شو د الله تعالی د طرف نه. دا کښتۍ دا سره ماته شوه، دی په یوه تخته باندې پاتې شو، دغه نور ټول غرق شو. دی بېرته راووته ځنګله ته. بیا راغی پاچا ورته بیا څه شو؟ هغه خدای دې متعال ټول مړه کړه او زه یې بچ کړم. نو ده ورته وویلې چې پاچا دغسې مې نشي وژلی، یوه خبر زه درته کوم، هغه عملي که بیا مې وژلی شي. په دغه کې یو لوی حکمت ودیده. هغه دا چې دا د ملک خلک دې راټول که، بیا چې ما پانسۍ ته وخېږې، دا د ما د کمربند نه غېښه یې راواخله، د ما د کمربند نه غېښه یې راواخله او په لنده کې ماته کېږده، بیا دا ټکي ووایه باسم رب هذا الغلام، لکه بسم الله الرحمن الرحیم، باسم رب هذا الغلام. نو بیا مې اوله وژلی نه شي، که نه دغسې مې نه شي وژلی. پاچا خلک راټول کړه. اوس دا د ده خبره خو ډېره مشهوره شوه د الک. نو طبعا هر څوک د لیدلو د تماشې دپاره ډېر خلک ورغله. هلته چې دی پانسۍ کوه، نو وایي دغه غېښه یې د ده د هغه نه کمربند نه راواخیست او چې په دوی وار کوه، نو باسم رب هذا الغلام یې ویلې، ویویشت په دغه صدغه دغه ځای مبارک باندې دی ولګېده. ده د خپل لاس راواخیست، دلته یې کېښی او شهید شو. دا ناستو خلکو کې ډېرو خلکو کلمه وویلې چې د دغه الک رب دا که حق نه وای، خدای نه وای، دغه پاچا خو چې د خدایي دعوه کړې ده، په خپل قدرت یې نه شوی وژلی، خو دغه الک د رب په قدرت استعانت باندې یې مړ کړه. چې یو کلمه وویلې مسلمان شوه. کوم چا مشاور پاچا ته ویلې د دریو خلکو نه ډارېدې چې په ملک کې مسلمانان پیدا شو، راهب ده، الک ده او هغه اعما ده، چې نور خلک به کې. اوس خو دغه ټول مسلمان شوه. نو ده حکم وکړو د کندو ایستلو، ژورې ژورې کندې یې ویستې، بیا یې لرګي راټول کړه هلته په دغه ځای کې ورونه بل کړه چې اور ښه ګرم شو. دغه مسلمانان چې دا چا کلمه ویلې وه، دا یې راوسته، ورته ویلې به بېرته اوړې د دغه دین نه شرک ته، او که نه ور واچوه. په چا به چې د دنیا حب غالب شو، د نفس بقا به غالبه شوه، دا شوق و چې ژوندی دې شم، بېرته به مرتد شو. خو چا چې د آخرت جانب مطلوب و چې دا مرګ ده، دا خو به ختمیږي، خو آخرت د جهنم نه به خدای پاک بچ کړي، نو هغه به ځان دغه ته تیار کړه، هغه به ور واچو، شهید به یې کړو. یوه ښځه ده، د دې په غېږ کې کنکا یې داسې ماشوم ده چې د غږېدا په وخت کې نه ده، 11 کنکي د کنکیتوب په وخت کې غږېدلې دي.
دغه ښځه دې دغه اور غاړې ته ودروله نو ورته یې چې ایمان پرېږده بېرته مشرکه شه کنې دا اور ته دې وراچو دې کلمه د کفر نه ویلې د هلک یې د دې د غېږ نه واخیست او اور ته یې ور واچو پس د هغه نه چې هلک په اور کې وسو بیا یې دې ته وویلې چې اوس اوړې که تا م ور واچوم دې چې وایي اراده دې دې کړه چې هغه کلمه د کفر ووایي د دې نه واوړې دا هلک ورته ګویا نه شو د ابوالمنتهي په اخر کې په حاشیه کې اشعار ډېر غمجن اشعار رانقل کړي ما یو 25 کاله مخکې کتلې دغه اشعارو کې ورته وایي چې ای مورې چې وانه وړې د دین نه زه چې د تا د خېټې نه پیدا کېدم ماسک ویلې زه بندیخانې ته ځم نو خدای ته مې سوالونه کړه چې الله دې دغه ځای نه مه بیایې خو چې کله زه پیدا شوم وروسته ما ته دا ښکاره شو چې تا خېټه بندیخانه وه دنیا خو ډېره وسعه وه اوس چې زه اور ته اچولم نو دا دنیا چې دلته راړم دغه هغه ته خو لهم البشرا جنتونه شیان شروع شي دا دنیا داسې راته ښکاره شو لکه ایتا خېټه دا دنیا دا آخرت دومره وسیع ده جنت دومره وسیع ده د تغه دنیا نه لکه دا دنیا چې تا تر خېټه نه وسیع وه دا د راحت ځای ده د سکون ځای ده د اطمینان ځای ده چې وانه وړې وایي دې کلمه ونه ویله دا یې څه شی ده کړه دا اصحاب الاخدود واقعه ده چې وروسته وایي د الله قهر و غضب په جوش راغی د اسکروټو اور وه سره وشیندل شوې او دغه ناست کرسۍ والا خلک دا خدای پاک کې وسوه قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود دا جرم چې و د مسلمانانو خو د الله په وحدانیت باندې قول کړی و نو حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د مخکې نبي چې د عجب حال خبره به ذکر کوله په هغه پورې به دا خبره هم ذکر کوله چې داسې واقعا مخکې تېره شوې ده د حضرت عیسی علیه السلام په دین کې د نبي علیه السلام تر ولادت نه 80 کاله مخکې د حضرت عمر فاروق په وخت کې دغه هلک چې د پانسۍ نه یې راکوز کړو بیا یې دفن کړو د حضرت عمر فاروق په دور کې 80 کاله د نبي علیه السلام د ولادت نه مخکې و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم 63 کاله زندگی تېره شوه بیا د هغه نه بعد د حضرت عمر فاروق دور راغی د صدیق اکبر خلافت هم تېر شو د حضرت عمر فاروق په دور کې هغه هلک چې رالوڅ کړو هغه لاس مبارک په هغه زخم ایښی و لکه هلته چې هغه د پانسۍ په وخت کې لاس په هغه ځای باندې ایښی و په دغه وخت کې هم لاس ایښی و کرامت بیا د شهداو د اولیاو چې تقریبا 1.5 کاله شاوخوا تر جوړېږي دغه نه بعد لاس لرې کړو چې دی لوڅ کوم لاس یې په هغه خپل زخم باندې ایښی ده د هغه زخم نه داسې وینې بهیږي